ژوند چې د مینو مستوي بنګړي د دنیا د ټوله شي بنګړي بنګړي بانګ د سحر واورمه که وانه اورمه ما سحر لمانځله پاسوي بنګړي بنګړي د افغاني کلتور یوه داسې مضبوطه برخه ګرځېدلې ده چې چېرته هم د جنکو د ډول او سینګار خبره کیږي نو هلته د بنګړو او بنګړیوالي نوم خامخا منځته راځي بنګړو د نیمه شپه کې شرنګ کړو زه د بهره تمبو ته لاس په نامه شومه په پښتني سیمو کې پیغلې او میرمنې د بنګړیو لپاره ځانګړی احساس لري او د بنګړیو په اړه ډېرې لنډۍ ان چې شاعران یې د خپلو شعرونو تومنه ګرځوي ځینې پیغلې د بنګړو نشتون او د لیچو تشوالی ځوروي او وایي چې د شتمن جانان په شتون کې لیچې تشې ګرځوي جانانه ستا په باچاهۍ کې بنګړي مې نشته لیچې تشې ګرځومه بنګړي مې تا را باندې مات کړل که میړنی اوس مې ډک کړه مړوندونه بنګړي د لرې که د لاسه په نیمو شپو خوبولې وي خوینه شنه بنګړي راوړه فرمایش د کلیوالې دی بیا بیا کوڅه کې غږ د بنګړیوالې دی ته وایې بنګړي دې وي مړوند دې وي پالنګ دې وي زه وایم میدان دې وي مرګی دې وي خو ننګ دې وي تا چې کوم بنګړي راوړي دي جانانه اوس یو یو ماتوم تا هېرومه بله خوا بیا بنګړیواله داسې یو نوم دی چې هره افغانۍ پیغله د دې نوم په اورېدلو سره د خوشحاله احساس کوي او له دې نوم سره خورا مینه لري ځکه چې بنګړي له بنګړیوالې اخلي چې چېرته هم د افغاني جنکو د پسول او سینګار خبره کیږي نو هلته د بنګړو او د بنګړیوالې نوم خامخا منځته راځي افغاني پیغلې د بنګړو له اچولو سره ځانګړې مینه لري د دې ګاڼې کارول له پیړیو راهیسې دود دی ځینې پیغلې د بنګړو شرنګا او کارول د ځان او د خپل میند لپاره د ارامتیا او سکون لامل بولي خو د بنګړو ماتېدل بیا له هستۍ او نیستۍ سره تړون لري او د بنګړو ساتنه اړینه ده درجن درجن بنګړي مې درته راوړل دا غریبي او ستا مستي ګوره مینه بنګړي د نیم ښکته کړه نیم پورته چې په خالي مړوند د سر ولګومه بنګړي د پیغلې سره خوند کړي چې منګی سر ته خیجوي شرنګار کوي نه د سرو بنګړي به درته اخلم که سږني فصلونه ښه وشول مینه هغه وړه رانه خفه ده اوس به راوړي بنګړي چاته ورکومه دا سپینې مټې راشمار کړه تا ته مې درې رنګه بنګړي راوړي مینه کله کله خو چې د یوې افغاني پیغلې څخه یې جانان مرور شي نو د پخلا کولو لپاره یې د بنګړو د شرنګ نه کار اخلي ځکه چې د بنګړو دغه شرنګ په ذهن کې ډېر لطیف او نازک نقشونه پرېږدي په بنګړو شرنګ به دې پخلا کړم زما مرور جانانه ډېر دې یادومه هغه وړه رانه خفه ده اوس به راوړي بنګړي چاته ورکومه دا سپینې مټې دې راشمار کړه تا ته مې درې رنګه بنګړي راوړي دینه ستا د لاس یو بنګړی راسره دی په دې مات بنګړي مې مات زړګی راټول دی ځینې وخت که چېرته زیارتونو او هدیرو ته لاړ شو نو پر ځینو قبرونو مات بنګړي لیدل کیږي دا قبرونه د هغو ځواني مرګو ځوانانو وي چې د ژوند پسرلی خزان شوی وي او یا هم د هغو ځوانانو وي چې د واده په لومړۍ شپو ورځو کې د ژوند ډیوه مړه شوي وي او میرمنې او خویندې په قبرونو مات بنګړي خوروي ما د ګودر په غاړه ښخ کړی چې جنکۍ مې مات بنګړي په قبر ږدینه ډېر کلونه شول چې پرې